نور سامان و سرم آسو بس دا ټول خلق راو ده الحمدلله و لگا خوشحالی دا خبر دا خده او نور تاست پتا لگا زمون لگا دام پسا با دمیاش روجه دا غی نو خوشحالی دا غی بم مانده دا اختر مبارک چاله ورگی بس زمون ټول مرگری دی بحرین کی دی سعودی کی دی دوبای کی دی او دی سی قطر کی عمان کی دی نو طول تا منگ دوا سلام وایو او سازو مختر مبارک سازمون دا طرف روجی خو ډیر ښه تیر شوې الحمدلله لگا خدای پاک روجی تیر کړې وس اختر خوشحالی ده او ټول ماشومان لوی واړه راوتې دي خپل ځان ته بار شاپینګ کوي نو په شاپینګ کې لگا کپڑے شوې وغیرہ پیزار وغیرہ هر څه ځان خلکو واغستل او ښه خوشحالی ده او ښه امن ده نو تاسو ټول میلمنو ته دا خواست چې تاسو سوات تراشه او د سوات انجوي وکي او د سوات نخپلي مزي واخلي يا زه خو وسره و ته مشاپنګ نه بس مې خوخي کې نه ډير زيات رشته ګورو غنه چې سمي لوي کې ځان لا او نن خو چاند راتم دې کنه دي بارکې اوس خبر اوس خیال او چاند راته مو خو چې ورو جبس بل او شي چې د ادير روجي پروکو او اختر مبارک چې لسه پیغام ورکول اختر مبارک دا پیغام ورکول غواړم چې زمګه چې سمنه ملګري دي هغه کدلته کې دي کلري دي بس ځان بزور خوشاله نن سبا خوشاله نشته ټول خفغان خفغان دي او خپل خیال ساتي او چې څومره د نیکی د نورو سره هم خوشحالي شیر کوي السلام علیکم جی بسم الله الرحمن الرحیم زه ټول مینوالو سوات د ټول خلکو ته د اختر مبارکي ورکوم خو چونکې دا اختر په دسي ورځو کې راغی چې درې څلور د ماکې وشوې په کوټه کې په پاړچینار کې په هلمند کې او نن سهار دا واقع شوي ده په بهاولپور کې خلک پتیلو کې سوځېدلي دي او سړکوري شوي دي نو چونکه اختر په هغه لحاظ باندې نه ده او زموږ زړونه خفه دي د خلکو سره دردي کې دا مسلمانان مړ دي بهرحال د اختر خوشحالي ده خدای پاک راوستې ده نو د ټولو خلکو ته زه د خپل طرف نه د اختر مبارکي ورکوم.